بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، امید کوم چې ټول بخیر. واجد هاشمی، ایمیزون ورچوال اسسټنټ باندې زمونږ کورس شروع دی. تر اوسه پورې موږ 8 ویډیوګانې اپلوډ کړې دي. کتیری ویډیوګانې چا نه کتری برابر دی، لینک په نوټیفیکیشن باندې پروایډ کارنر کې کلیک کړئ، تاسو به هغه پلی لیست اپ ایمیزون ورچوال اسسټنټ والا پلی لیست اپ بوزي. ٹھیک ده. ها، اوس ویډیو نمبر 8 موږ اپلوډ کړی و. ویډیو نمبر 8 ټاپک زمونږ داو چې زمونږ یو کلاینټ ته پوښتنه کوي، یا مونږ تک مونږ کلاینټ رائے ورکاو د دې چې ته کم مارکیټ باندې کار وکړه. ٹھیک ده. یا کلاینټ زمونږ ته پوښتنه کوي چې زه یو ایس مارکیټ جوائن کم کنه، زه یو کے مارکیټ جوائن کم، نو تب ورته داغي په سالید بیس، یعنی ریزن ورته خیر چې تب کم مارکیټ جوائن کا، باقي باندې مونږ ویډیو کړو. ٹھیک ده. چې کته یو ایس ای مارکیټ جوائن کې تر دونه دونه پیسې ډالری پکار دي، او تب دونه دونه پروډکټ په اولنی مطلب انوینټری کې راوړي، او طالب دونه دونه ایڈورټایزمنت پکاري. ٹھیک ده. هغه بورته مونږ وایو، او بیا ورته مونږ ویکه یو کے مارکیټ ته جاین کین، او طالب دونه پروډکټ پکار دي، دونه دونه ډالری پکار دي، او داس تاسو سره کمپټیټرز دي. نو هغه مونږ یو سالید بیس، یعنی فیکټس په مونږ دغه ته خایو خپل کلاینټس ته، چې ته په دې بیس باندې سوکا ایمیزون جاین کا، دغه پلانکی مارکیټ جاین کا، یو ایس یا یو کے. هغه ویډیو کو چانه کته یا په ډیټیل ویډیو دا بر په دې رائټ کارنر کې بتاسه پاغي مندې دغه راشي نوټیفیکیشن، هغه مندې کلیک کین، نو تاسو باغه ویډیو ته پوزي. ٹھیک ده. اوس خپل نوې ټاپک طرف ته راځو. نوې ټاپک زمنګ بننی د سره چې وای پروډکټ هانټینګ از امپورټنت. ٹھیک ده. نو نه ټاپک زمنګ دارې لګین مخ کې کچا زما یوټیوب چینل تاسو نه سبسکرایب کړی، تاسو نه یی په چینل باندې، نو یوټیوب چینل واجد هاشمی تاسو سبسکرایب کړئ. په پښتو ژبه کې د فریلانسینګ ریلیټډ، یعنی د پیسو ګټلو چې سونو اسانه طریقې دي، او په اسانه طریقې زه ایکسپلین کوم. ټول ویډیوز به تاسو ته په دې چینل باندې ملاويږي. ٹھیک ده. نو چینل سره سبسکرایب کړئ، لګ بوست مونږ ته ملاويږي. خار از اوس ایکچولی خپل اندغه تزو ټاپک تزو چینانه زمو ټاپک څه ده. اولډی ماته ډیفاین کو چې وای پروډکټ هانټینګ از امپورټنت. پروډکټ هانټینګ ولې امپورټنت ده؟ پروډکټ هانټینګ باندې ما ډېر ښه ویډیوګانې کړې، او کوچا نه کېدلی کنه. پروډکټ هانټینګ یوازې ایمیزون نو، دا ما په دراز باندې کورس شروع لري، باقي باندې 15 ویډیوګانې ما پروډکټ هانټینګ باندې کړلې. ٹھیک ده. خو الته پروډکټ په دراز باندې پروډکټ هانټینګ جدا ده، او دلته پروډکټ هانټینګ جدا پر دلته موږ په ټولز باندې کوو، په ایمیزون کې الته کې موږ په ډیټا بیس باندې کوم. باقي باندې ما الریډي پروډکټ هانټینګ کړل، چا دراز والا کورس نه کتلې، بر په دې رائټ کارنر بتا سر راشي، هغه په لینک کلیک کینو دراز ته تاسو بوزي. ٹھیک ده. ها، وس پروډکټ هانټینګ ولې ضروری دی موږ لا؟ ٹھیک ده. په ایمیزون باندې موږ لا پروډکټ هانټینګ ولې ضروری دی؟ ګورې، ځکه ضروری دی کنه، موږ دا شي نشو کولای چې یو پروډکټ مطلب زمونږ خوخي او موږ هغه خرڅو. لکه زه اوس مې مجبای زما خو سخه وختي زما سیکری خو خیدو زه بس سیکری خرصوم په ایمیزون باندې. نو نیور. ٹھیک ده. تب دا سین کې زګه کو توې چې سما خو خیدي ستا خو خیدي باید مارکیټ والا نه دی خو خی په ایمیزون ته دا سین شي کوله چې سیکری دی خرصول شروع کړي، نو بیا بل ځان نه مچان شړی او ناس پي، یعنی په ایمیزون باندې خرسيږي، شاید چې خرسيږي هم کو دا غي ډیماند دی. ٹھیک ده. نو موږ بزان ته دا کلیئر کو چې سشینن سبا ډیماند دی. ٹھیک ده. نو ډیماند به موږ ځان ته پاور اني پوینټ کې سکو. لیټ می شیر دس. اوکے. ها، ڈیمانڈ بس کا منگا جانتا مطلب دا کو کلیئر کا اچھی دا سشی ڈیمانڈ ہے نا سبا. ٹھیک دا. ہاں، کمپٹیشن دویمے بس ہی کمپٹیشن بگورو. کمپٹیشن داسې نو چې تاسو بس داسې وکړي کنه، چې داسې کمپټیشن ته لاړ شي. لکه نن سبا دلته کیسه کسان ما په کاروبار کې لیدلې دي کنه، داسې کمپټیشن کوي چې هغه مطلب د نورو غټو غټو سیلر سره، یعنی غټ غټ سیلر زی دا اوس سره کمپټیشن کې راځي، نو بیا هغه سړی ته ډیر زیات تاوان کوي. لکه تاسو یو پروډکټ والی ټیک دا په 4 ډالر باندې، او الریډی بل یو سیلر دی هغه په 3 ډالر خرڅای، نو تا په 4 هغه سیټ به خرڅې پسو دی. ته بیا موږ وایو پرایس وار. پرایس وار جوړ شي، چې چلو شي پرایس وار جوړ شي. ولی پرایس وار جوړیږي؟ ځکه چې ډیر شي کمپټیشن، کمپټیټرز ډیر سی وای، نو سو شي ار یو کس خپل خپل ریټ لګای. ٹھیک ده. یو کس سره معمولی ارزان راغلی هغه وی فری دا، زه 50 پیسې غټم هم پوره دی وی خرصوم وای. نو ځینی خلک بیا دا چل شروع کینو دیسه پروډکټ بوم نسر کوي، چې پاره کې تاسو بیا یو سر جوړ شي، پرایس وار جوړ شي، یعنی ډیر زیات پرایس وار جوړ شي، او خلک شي زنه ارزان ارزان خرڅي، نو ته تاوان کې بیا خامخه او پاغه ریټ کې خرڅي. نو داسې پروډکټ بچرته هم سلیکټ کوي. ٹھیک ده. ها، بیگ برانډز. بیگ برانډز مطلب دا رې کنه چې داسې نو چې لکه زتا سو په مینول بازار کې، لکه درکم په مینول بازار کې زتا سو یو ایگزامپل درکم. ګورئ چې اوس یو ځای کې د باټا والا
یو پینځش پک دکانونه خولي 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 غړ غړ دکانونه یا پینځش پک باټا ول نه کوي، خو یو باټا والا، یو سرویس والا، یو بل یو خه کمپنی والا، ٹھیک ده، د شوز په باره کې درته ما، او تا ال تلاړ شي او یو لوکل دکان وکي دا غو مخه تا او وی چیز ره باټا پیزار خرصوم سسنو بیا خرشي نه به خرشي ټول خلک به برینټ دی وي ضرور غړ غړ دکان نه موږ دیو نه ول نارو ریټونه یو شانتی دی او ورو زبستانه علم ته خوړو کې سیلری وړو کې دکان دی کې دیش تا دو نمبر وړي نو بیگ برینډ چې کله یو برینډونه یو شی خرسي کنه بیا به اغه شته تاسو نه زی، ټیک ده، یعنی برینډ وس وی چیز موږ خپل لیزر خرسو یا برینډ وی چې موږ خپل مطلب په ایمیزون باندې داسې یو پروډکټ چې غړ خرسي لکه هیر ډرایر شو یا د شی شو کنه چې برینډ ولا غه خرسي اور ته پسی خوا کې چې زوم خرسم نو ستانه بیا سوکنه لی بای بیا وته صحیح خراب بای، ټیک ده، نو دا پوینت هم ځان ته کلیئر کړئ، ٹھیک ده، چې پروډکټ هانټینګ کې دا سره دا هم تاسو ته ضروری پکار ده چې تاسو پیژنې. ها وز دریم سره ویری اولد سیلر مور ریویوز، اوکې، یعنی یو په ځان ته دا خبره یاد ساتي کلیئر کوي به دا ځان ته چې اولد سیلر الریډی دی یو دغه یې کنه ډیر زیات اولد سیلر دی یو پروډکټ نو بیا به دا غو پس یم سره خرڅول نه کوي ځکه چې اغه اولد سیلر ته صحیح اغه باندې ډیر زیات ریویو وي او ریویوز امازون د ریویوز په بیس باندې کار کوي لکه ډیر زیات ریویوز نه مطلب چې ریویوز چاته ډیر راغلی نو دیو دا اغه پروډکټس بیا سکه خلکو ته ریکمند کوي ډیر زیات نو چې د کم اولد سیلر ډیر سی وای نو دا غو برند چې کم پروډکټ خرڅي اغه بم ډیر زیات نه خرڅوي، ٹھیک ده، دا هم درته کلیئر شو. پروډکټ هانټینګ په باره کې په پروډکټ هانټینګ باندې به موږ مزید په ار یو ټول باندې به زه ویډیو کوم، ٹھیک ده، چې موږ جنگل سکاوټ څنګه کوو او موږ به هیلیم 10 څنګه کوو په دې باندې به زه کوم، ٹھیک ده. ها یو شوډ کیپ کلوز آی آن دیز ٹو پوائنٹس، په دې دوه پوائنټونو دی په دې وتا زه کلوز آی ساتي، ٹھیک ده، کلوز آی مطلب یعنی خیال به کوي ډیر سیوا به په خیال کوي چې ډیمانډ او کمپټیشن سره په دې وجه مزید ویډیو غانې کوم اوس پتا سو پدی یو ټول جمع دی بیا پوه شي ان شاء الله تعالی په نه ویډیو چې وکنه نو دا هم ډیر زیاته امپورټنت و په کار د چې دا پوینټونه تاسو په جن ډیمانډ کمپټیشنز پرایس وار بیگ برانډز اند ویری اولد سیلر مور ریویوز کچا لګ کنفیوژن یې پکې دوباره ویډیو وګورئ، ټیک، تدا ځان ته کلیئر کای نو امید کوم چې ودی پوه شو یی او نیکسټ ویډیو پورې خپل هوست واجد هاشمی لا اجازه ورکړئ د الله پامان خپل ځان خیال ساتئ.